السلام علیکم خوږو دوستانو، ښه راغلاست. امید لرم چې ټول به روغ و جوړې. خوږو دوستانو، که چیرته ستاسو د پلی سټور نه اپلیکیشن نه را ډاونلوډیږي، همدغه ستونزه خوږو دوستانو په هر ماډل انډرایډ موبایلونو کې راتللی شي. که چیرته خوږو دوستانو تاسو کوشش کوئ چې لاړ شئ پلی سټور ته او د پلی سټور نه ځان لپاره اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ، خو نه ډاونلوډیږي، نو دې لپاره خوږو دوستانو څه کول پکار دي. په دې ویډیو کې خوږو دوستانو صرف 3 طریقې زه تاسو سره شریکوم. دغه 3 طریقې صرف 3 کلیکو سره تاسو وکړئ، هغې نه وروسته به انشاءالله ستاسو د پلی سټور نه هر ډول اپلیکیشن را ډاونلوډ شي. خوږو دوستانو راځو اول نمبر سټپ یا اولې طریقې ته. دوستانو تاسو به راشئ خپل د موبایل سیټینګ ته. په سیټینګ باندې به کلیک واخلئ، بیا به داسې لاندې راشئ ایپس یا اپلیکیشنو ته. ایپس برخه باندې به خوږو دوستانو داسې یو کلیک واخلئ. د کلیک نه وروسته وګورئ خوږو دوستانو داسې به لاندې راشئ ګوګل پلی سرویسز به پیدا کړئ. دا وګورئ خوږو دوستانو ګوګل پلی سرویسز، په دې باندې به داسې کلیک واخلئ. د کلیک نه وروسته وګورئ خوږو دوستانو تاسو به راشئ سټوریج، په سټوریج باندې به کلیک واخلئ. د ګوګل پلی سرویسز سټوریج برخه کې دغه کلیر کیج به تاسو داسې کلیک کړئ. دویم سټپ یا دویمه برخه دا د خوږو دوستانو چې تاسو به بیا هم راشئ خپل د موبایل سیټینګ ته. سیټینګ کې به بیا هم خوږو دوستانو داسې لاندې راشئ، په ایپس باندې به کلیک واخلئ. په ایپس هم چې کلیک واخستو خوږو دوستانو داسې به لاندې راشئ او ایپس یا اپلیکیشنو کې به تاسو خپله پلی سټور را پیدا کړئ، ګوګل پلی سټور، په دې باندې به داسې کلیک واخلئ. کلم چې خوږو دوستانو ګوګل پلی سټور باندې کلیک واخستو، بیا به راشئ سټوریج برخې ته او د ګوګل پلی سټور سټوریج به هم تاسو خوږو دوستانو له دې برخې نه داسې کلیر کیج کړئ. د کلیر کیج سره خوږو دوستانو دغه کیج د دې به داسې کلیر شي. له دې نه وروسته خوږو دوستانو دریم سټپ یا دریم طریقه کار دا دی چې تاسو به لاړ شئ او خپل د موبایل انټرنیټ به را خلاص کړئ. لکه زه خوږو دوستانو موبایل ډیټا نه کار اخلم. که تاسو سره وای فای وي، وای فای به خلاصه کړئ، که موبایل ډیټا وي، موبایل ډیټا به داسې را خلاصه کړئ او داسې به یې اوکې کړئ. له دې نه وروسته به خوږو دوستانو تاسو لاړ شئ خپل د موبایل ګوګل فولډر ته. په ګوګل فولډر کې به خپله پلی سټور باندې کلیک واخلئ. له دې نه وروسته خوږو دوستانو تاسو به راشئ او خپل دغه پروفایل پکچر کوم چې پلی سټور کې تاسو سره دی په دې باندې به کلیک واخلئ. دلته وګورئ خوږو دوستانو تاسو به په دې سیټینګس باندې داسې کلیک واخلئ او سیټینګ کې به خوږو دوستانو تاسو راشئ اټنټیکیشنز ته. په اټنټیکیشن باندې به کلیک واخلئ او دغه یو نښه چې کوم ده بایومیټریک اټنټیکیشن، دا به خوږو دوستانو غیر فعاله کړئ. له دې نه وروسته به خوږو دوستانو تاسو داسې طریقه وکئ چې لاړ به شئ او خپل موبایل به ځان سره ریسټارټ کړئ. تاسو موبایل چې هرې برخې نه ریسټارټ کیږي ریسټارټ به یې کړئ. له دې نه وروسته انشاءالله 100% ګارنټۍ سره تاسو کولی شئ چې د پلی سټور نه هر ډول اپلیکیشن ځان لپاره را ډاونلوډ کړئ. خوږو دوستانو ډیره قیمتي او ضروري طریقه وه چې ما تاسو سره شریکه کړه. امید لرم خوږو دوستانو چې له دې ویډیو نه به م څه زده کړي وي. ویډیو د خپل ملګرو سره ضرور شریکه کړئ. ښه وخت، الله پامان.